تاسو به ځینې پیجونه لیدلي وي چې ډېر زر وایرل کیږي او ځینې پیجونه وي چې ډېر وخت هم پرې تیر شي خو بیا هم نه وایرل کیږي. لامل یې څه دی؟ او که چیرې تاسو پیج جوړوئ او پیج په پروفیشنل طریقې سره جوړ نه کړئ نو تاسو به هیڅکله هم پیج وایرل نه کړئ. نو په نن ویډیو کې به درته د پروفیشنل طریقې سره د پیج جوړولو اسانه طریقه وښیم. نو که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زموږ یوټیوب چینل ترسره سبسکرایب ویډیو لایک او شیر کړئ. که چیرې کومه پوښتنه لرئ نو حتما تاسو کولی شئ موږ څخه په کمنټ کې پوښتنه وکړئ. نو راځم د موبایل په طرف. نو په موبایل کې فیسبوک خلاصوم، بیا راځم د پروفایل باندې کلیک کوم، په دې ځای کې بیا په دې پیج ایکن باندې کلیک کوم. اوس د کونج کې کریټ اپشن دی دې باندې کلیک کوم. که چیرې موږ غواړو چې پیج وایرل کړو او ډېر فالورز ترلاسه کړو نو پبلک پیج باندې به کلیک وکړو. کله مو چې پبلک پیج انتخاب کړو نو نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په دې ځای کې تاسو چې په کوم نوم پیج غواړئ چې جوړ کړئ همغه نوم ورته ورکړئ. کله چې تاسو یو پیج جوړوئ نو خپل لومړی نیش انتخاب کړئ. که چیرې تاسو د نیش ویډیو نه وي لیدلی نو تاسو کولی شئ له کمنټ څخه یې لینک ترلاسه کړئ. نو لومړی هغه ویډیو وګورئ. نیش که چیرې تاسو هر ډول نیش انتخاب کړئ نو د همغه مطابق یو مشهور نوم چې ډېر سرچ کیږي همغه نوم خپل پیج ته ورکړئ. کله مو چې پیج ته نوم ورکړو نو په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. په دې ځای کې خپل پیج لپاره یوه کټګوري انتخاب کړئ. مثال په توګه زه ایجوکیشن کټګوري ورته انتخابوم. بیا په کریټ باندې کلیک وکړئ. بیا په دوهم اپشن باندې کلیک وکړئ. نو په دې ځای کې زه یوازې بایو ورکوم او نورو معلوماتو ته اړتیا نشته نو نیکسټ کوم یې. تاسو دې ځای کې پروفایل هم ورته اډ کولی شئ او کور پټو هم ورته اډ کولی شئ. بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. نو اوس تاسو کولی شئ له دې لارې خپل ملګري راته غوږ کړئ ترڅو ستاسو پیج فالو کړي. نو سلیکټ آل باندې کلیک وکړئ او نیکسټ ټیکئ او بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. بیا په ډن باندې کلیک وکړئ. نو اوس تاسو خپل پیج په پروفیشنل طریقې سره جوړ کړو. که چیرې اوس تاسو په خپل پیج باندې کار وکړئ نو انشاءالله په لږ وخت کې به ستاسو پیج وایرل شي او زیات فالورز په لږ وخت کې ترلاسه کړئ.